بس انا مسبيز ناخذ لنا نفس دراسة خلي غلي كنا نعم موسى بس باك النيجز ولا ما زاب انا اخو بقول لكم ما اي ترى بيز ده كبر ولا تاكا ها اول بانشمنت اول بانشمنت بدا اخبل مكتب كي دوليا لغريغا دوليا كر لغريغا او كي تخت ميله دولي كي تخت انا كي لغريغا بو نا لغريغا دام كامل چا كي مي زينا دي بدا كر لغريغا اصحاب چي كي تخت اصحاب چي كي اولي كي مراد رو خلي دولي ولي كي تخت 2 منټ بو تخت اصحاب چي دا مز لگ دینا دورے کا مز لگ دینا دورے کا چلک تیز کے تختے یا درخل جول سڑایا نا چول نا کر رہے دی صاحب اچھے تخ پل بنش میں بس اے ابو دا جے سو کا کے جو وایم دے مردا گو ડી માશાય મનકારીએ ડબાલા કે રોવાય છે પેકર મીચે વે દાસે તવેરવાલા ઇતા દાસે બચાય લે કે ઘણ ગોણાય બચાય લે કે બશર દોસ્ત લે કે બચાય સાર દે દાસે શોય દે બચાય લે કે બશર દોસ્ત એતે ખાર ગુખતોન ગલા દાસ બ્રાગા જામો દો ઓ દાસ છે દીદા એ ગલ ખો કસાન દી મસરા પરવી તદ તત બાશે چار دشم ای گلاز ماریا دا خو زمرای د زمرای بچای او شل لول بچای نن سب خبر د وړل ول ولا ای وټ لول نه ډیر ساخت دي ته پکې ری بچای خدا نه نه بچای زدران صاحب ته بچای امخته حکمت از زدرانو بچای ای گلا زدران دا ویرا ای اول پنیشمنت د داغه د بچای ملګری ډبل دینا تیری کی ډبل بچای سره میګی 2 منټه بس خایس خای کې سیدو دویم پنیشمنت دا غدای چې په چوکای نه بو درګه اوله فور سیلینګ بو تخلص کې سارب دوله په بسلای وی 2 منټه بو تغاسی وی لړ وخو ای ټول مرګلی ګل تزنیا جوړ کې څه فولو کې ګل اسه د جار شم یورم خو بچا اوله فور سیلینګ بو تخلص کې چوکای نه بو در سارب دوله په بسلای چې دوله نبرې خلی چې نیم بره 2 منټه دریم پنیشمنت دا غدای بچای چې مشکل چې پتخار تی زینه وی جو دریام پنیشمنت دا غدای بچای چې څنګه میږي هغه واکه بچا خاص دا غاسه پنیشمنت ته کوم نه را گیم نه کوم هو څه صحیح ده خو گیم ولا گا څه مشکل ده بچای و کسان در نه ګټي دا گیم کې پنیشمنت نشته څه بچا د اخیری گیم کې مرخلي گیم ولا گا دا ډبل ټیپ به خال وکیو ما بچا ولا کا نه کی چې غونه کی پنیشمنت ته کوم وای خایا اوس خاص خای وکړه څه 2 منټه یو منټه خاص خای وکړه څه بچا خاص خاص.
دغه سه کا بچیا دل سټ اړه و داس دل مختر څه په سټ ولې څه بچا ته در مون اړه ما مخ صحیح ده بچیا می په هغه ډانس کی پس هیڅ کی ګر بچیا دې رغه سندره ولګا ولګ به ډانس په تو وکی بس صحیح ده سندره لګوم بچا هر څه سندره ته وګړي ګو ملګری شان ټکو وي مکمل پنځه کسون دونه ته وروړه دا یو خو موږ ولا ولای دی وای د ګیروري مګری وګټه چې دا پنیشمنت پوو کام مرګلی په ډبل کې څومره مرګلی په ډبل کې لوټای د ګیروري وګټه مرګلی ټول په ډبل کې څومره مرګلی په ډبل کې سکور پوش کای ترابا وحید څومره مرګلی مرګری ډبل دینا تیر شو جور جور جی ګرایس سکور بیا در وړوي اخیری گیم پنیشمنٹ نشته ای گل ولا ایلی سان دو بول گیم ا دسر کما چ بوتخ مدا یو پنیشمنٹ کړان دو داس پنیشمنٹ پہ کې چې خپل وای دا مرګلی د سکور ولې ور وړا وای چې دا پنیشمنٹ ا بوتو د ډر کا پیر انسان نه وی دا انچ کا پیر نه انچ کا سان دې کوم دې داس پنیشمنٹ دینا کړی دي اما خو وکسا وی کیمرا کولی اما خو وکسا لکایم یم مل دلای د چخال منځ کې پکرچ کوي بچای دانو منه مخ دی بچای لکه امنزه کې څه خال په کرچ کې پوتم ای تو بچیا داس مخته بچا کو سکه ګم ما تو کو سکه ګم ویلې نا ویلو کو سکه ګم ته دا څل ور کون چی هو ورکشه بریتینا نګد کدا خپل بیا والا ډیر ماست ورزه چې خیروان به نګد کدا خپل بیا والا یې خرته ورته ته ته با ماشي جګ شپ منیشمنت وکا چې د استرالی کا خالی کا استرالی کا خالی کا سره په ذات پوی نشو چې استرالی کا نظر ته وې جګ شپ منیشمنت جګ شپ بچیا خبر تک وانسا پسند کو وانسم جگہ کا بودا جگہ کا دا ایدی واٹنگ بس کوا کی کور کڑو بخار کر کے کھا گیا کلو پنیشمنٹ جگہ ایدی گینا نشتا کرا گینا نشتا جگہ کا پنیشمنٹ تھا وار پنیشمنٹ تلفون پہ اوخ کلی ودار دا مکی سوتا وے کون سا وار پنیشمنٹ اوال پنیشمنٹ دا کمرا ولی یہ طرف تا وڑا وا خو بچے وکم بچے دوا می لوٹا پ پسخیز خی داس سی بیا برسی دوایام نوریا ویلکم دوایام پنیشمنٹ پ بچے داس وکی وا غوٹا بوتل پر رکنے پدا سار نبی خلی کے مکملا دریام دریام پنیشمنٹ پ داس وکی چے بچیا تا پسی کی ملا بچیا کو پرا ڈکتا کا پریاس منتا کا دوا می لوٹا نہ خدا تھا نہ کہ بچے دخو سار وینے پخوتہ تی پخوینے سار تے بھی مشکل بولوڑے ددا شی کہ لوانا شی نہ بھائی دا زو نہ کام سا گیم والے گاؤں مشکل نشتا تا کام کیم یو کام ہا کیم یو چہ بدا درے کی کیم یو کے نہ دا خیر یو بدال کدا بچے دا سار وینے پخے دا سم میں دنا مزغ خور پی گی بچے خو زنا غلام زنا غلام چ پزونا زونا تونو مرا شہر نہ جڑ شی لاس لاتینا ہوایا لاتینا تو ہوایا ہم صحیح لاس لاتینا ہوایا رے لاتینا ہوایا بدرا کانتا غوٹا ہے
صحیح دا پونا به دسته داسی کیگی نه کنی شایده بی نخی اتا دورد واخای قربان داشت اما ای گلی تو نام اما اولا چه دلتا ایک چه دوبایی که خوبه چه تو تا مگلیستا مرای جورا نی خرید بدن ده پنشمنتر تا وڑو پا دم ازام نی ریخ ریخ نا تینا بوه کسی پا پا وای تا دیو آپاری نو وای مالگاری وای مالگار وای بچه وای وای ورزش و کا بچی ات سال ور پینزو شپک وای بچیا سوستا دشوا کزارا او بچیا داسیه بچه دای تو پر اکانده میگی و غو اسرت پای بیا مکره اه خدای ده خاکا دازی یک کمرخوز دای تو پر اکانده بچه همیگ پا کلی که و خرا و دم را بیشی را وی بیسی هم واده پا بچه ها پستر سر بیم چو لاس دبل که یو باس لاس دبل که فایتر گور یه لاس گلون یو باس لاس دبل که لاس گلون رو جار رخیم وزیرا لاس گلون رو پیرا که لاس لاس گلون رو پیرا که دوم را وقت نیر بیر که خیب که اینه ویل داره لاس گلون اور پیرا کوئی مت کر یہ لاس گلون جار رکھیں وزیر قربان دشم دلت از مریوم کنستی جار افغان سے قربان لگونا بلے ما کے دچ گلون کام دی چو شای مون عمل گرای چو شای مون عمل گرای چو چو بولے ورنا شی بولے چو مزا با چو بولے ورنا شی بیا پنشمنٹ نے کہ دو نیرا دو گلون نیرا جار مجبور یار من گرا قربان یو بول کس مل گر یو بول گور یو بول گور ملګری جار مجبور یار منګلا قربان آل ملګری ډبال دا ډبل کې څومره ملګری په ډبل کې ټول ملګری په ډبل کې خدا خو مې راغونده ډیرو پانیشمنت بیا دې نو وکم اے وای وای بچیا مرګلی په ډبل کې ټول مرګلی په ډبل کې ټول مرګلی په ډبل کې ټول مرګلی په ډبل کې سپور پښکای او مشکل نست واسه په ډبل کې سکور پښ کې مرګلیو ټول مرګلی سره بس د لیډ په یو لپی تو باندې شم لو یو ټول مرګلی تاسو وای ګل ډبل کې ټول مرګلی په ډبل کې سکور پښ کې 200 وکاسونی ډبل کې مرګلی په ډبل کې وتا لور شي پاته یو ته ولا کې کی په ډبل کې مرګلی لور شي مار حسن وزیر عاصق د جار شمس مرار ورسې د بچا زمرای حسن وزیر سکور پښ کې بچا دروزرونه حسن وزیر ڈبل کلو شکل ڈبل کے ڈبل کے مرگاری ڈبل دینا ختمی کی ڈبل حسن وزیر ڈبل کے بچائے ڈبل کے ڈبل اللہ حسن نواق دیکھلو بچائے نواق دیکھلو نواق دیکھلو بچائے حسن تزوینا ټول 200 وکاسون حسن جسر فلو کا زمین دے جو کہ حسن دروز ضرورت ہے ورسو جی بچے چھ پنشمنٹ کو وکو دای خو مې راغون دای بل به دین درو دومره ذلیل چې ګیم ته وکړ ونه دا ویلې به در لګم تو چې پنیشمنت نشته په مو دی بیا وکړو دومره ذلیل انسان سان دې ما وینا تا زړونا با چې ګیم دې نه ونه غټي پښتونا پښتونا چې ګیم دې نه ونه غټي نه راځي زړه نه دې جار شما چې ګیم دې نه ونه غټي بچای اسانا ګلاپا اته هو ریښه ته هم ولا بچا مش کا دا خو ته غوې امریکا ولا ہے بچا دبي ولا ہے ای دبي ولا